السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورور تاسو مرګری عدنان ارمان یو ځل بیا د یو نوی ټاپک سره د یو نوی موضوع سره ځنن خاص کر تاسو سره مخاطب یم. نن به په یو موضوع باندې زموږ ویډیو وی کوم چې پرون سینماګانو په حوالہ یعنی ویکلی اپډیټس باندې مونږ کلی و خو چونکې سینماګانې زموږ نه مس وی بیا هم کتون کو وختنه کوله خو ویډیو مې پرون کلی و چونکې بیا لږ بیمار هم وم او دغم هم نو د هغې د لاسه ویډیو ما نن سار اپلوډ کړه او نور انفارمیشن چې د کومو سینماګانو مونږ ته میلاو شو راغې درې سینماګانې وې د پېښور نو په هغه به ستاسو دپاره ویډیو کوم. کوشش به دای چې زما په یوه سینماګانو اپډیټس زه خپل کتونکو له ورکړم خو چونکې لږ مصروفیات شي یا بیماری شي یا سره شي د هغې د لاسه ویډیو لږه لیټ هم شي زموږ نه اکثر کو په دې میاشت کې داسې وګورې نو ما په درېمه ورځ یا په څلورمه ورځ ویډیو اپلوډ کړې ده خو چونکې د دې وجې چې مصروفیات یې هغې ته مصروف او نن څو ورځې خو بیمار وم پرون مې ویډیو وکړه خو چونکې بیا ټیک نه وم موبایل نه مې د سره لاس وروړی نه وم اپلوډ کړی مې نه وه. نن مې دغه درې سینماګانو اپډیټس زه تاسو ته درکوم. ویډیو شروع کوو خو د هغې نه مخکې درته یو ریکوېسټ کوم او چا زموږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. خرازو مزید پر ټاپک مخ په وړاندې بوزو. زموږ د ویډیو مقصد دا دی کوم چې د سینما شوق من یاره ویډیو کې زه دا یو خبره کوم او خاص کر دا ویکلی اپډیټس زه د هغې لپاره کوم. نو راځو په صابرینا سینما باندې هم یو زبردست یو کلاسیکل یو ښه فلم لګېدلې نوی زخمونه. بیا په شمع سینما باندې هم یو ښه فلم لګېدلې خاندانی جوارګر او 16 ستمبر نا په سنی شمع سینما باندې د بدامل او بدامل سره په آینه سینما هم یو ښه فلم لګېدلې ده چې درا اختر نه فرادې خو دغه فلم تر اوسه پورې نه دی چین شوی خانه بدوش. دا د دغه درې سینماګانو اپډیټ چې زموږ نه میسو نو ما ویرا شریف کتون کوله په دغه موضوع باندې ویډیو وکړه. امید لرم چې ویډیو ستاسو خوښ شي اوس خبرو ته نامه له اجازه تر کړی ان شاء الله کوشش پکو چې په نیکسټ ویډیو کې دا څه دغه باندې کوشش پکو چې په ټایم باندې ویډیو زستاسو لپاره اپلوډ کوم او تاسو سره شریک کوم. ما درا کوي اجازه په دواګانو کې تاسو مونږ یاد ساتئ مونږ تاسو یاد ساتو.